د دنیا روزګار په سوله په سلا شي، کوم قامونه چې د جنگ په لوري زمري. د پښتو ژبې او ادب پنځم ستوری ارواښاد پوهاند صدیق الله رښتین چې په معاصره ادبي دوره کې پښتو ژبې ته له ګرامري اړخه د علمي محتوا چمتو کولو لپاره د پام وړ کار کړی 22 کاله وړاندې په همدې ورځ له اوږدې ناروغۍ وروسته له نړۍ سترګې پټې کړې. د هېواد ادبي بهیر او ارواښاد رښتین د کورنۍ غړو له لوري د مړینې 22م تلین یاد غونډه جوړه شوه. په یاده غونډه کې لیکوالانو، فرهنګیانو او د ادب مینوالو ګډون درلود چې د پوهاند رښتین روح ته د دعا ترڅنګ د نوموړي په ژوند، علمي او ادبي هڅو خبرې وکړې. کله چې څوک د پوهاند صدیق الله رښتین د درناوي په متعلق خبرې کوي، د هغې یوه معنا دا ده چې هغه د علم درنښت کوي، هغه د پوهې درنښت کوي، هغه د ادب درنښت کوي او هغه وطن ته د صادقانه خدمتونو او د صادقانه خادمانو ستاینه او یادداشت کوي او هغه د فرهنګ او د علم سره د مینې یو ثبوت دی. سرګریس یو روسي شخصیت دی، لیکوال دی، هغه هم په خپلو کتابونو کې کښلي دي چې ما د ښاغلي رښتین صاحب لیکنه ولوستله، پکښې راغلي وو چې دی د نثر د لویو استادانو جملې څخه دی. ګډونوالو همداراز پښتو ژبې لپاره د پوهاند رښتین هڅو ته په کتو په لوړه کچه د نوموړي د یاد غونډو جوړېدو غوښتنه وکړه. د دوی په خبره ارواښاد رښتین په معاصره دوره کې پښتو ژبې ته د علمي منځپانګې چمتو کولو کې ډیر کار کړی او د نوموړي د هڅو ته د احترام په پار باید سمپوزیم او علمي سیمینارونه جوړ شي. ټولو لیکوالانو غږ چې د رښتین صاحب اثار چاپ شوي دي خو هغه زاړه شوي دي او هغه تللی د منځه، هغه بیا چاپ کوي، هغه ورسوي دغه ته ورکوي، د صفحو ته ورکوي، راواخلئ، په اخبارونو کې چاپ کوي، په دې فیسبوک کې واچوئ، په دې واټساپونو کې واچوئ، آیمو کې واچوئ، په انسټاګرام کې واچوئ. د دې ټکنالوژي اوس ډېره پرمختللې ده، دې کې چې دا ژوندي پاتې شي زموږ سره، آینده نسلونو ته پاتې شي. راځئ راتلونکی کار چې د صدیق الله رښتین د دې ټولو پښتنو او هر هغه څوک چې له دې توکم نه دي او پر دې ژبه خبرې کوي، د ده لپاره له همدغې غونډې وروسته دا تابع ونیسو چې را روان کال د ده د 28م تلین دپاره موږ سمپوزیم جوړ کړو. پر تاسې مو غږ دی، پر نورو مشرانو، فرهنګیانو، پر ټولو بهیرونو دلته باید هیڅ داسې څه موجود نه وي چې په فرهنګ کې ټکر واقع. موږ د دې خلاف یو، لارې مو سپېڅلې دي او پر دې سپېڅله لار قدم منږدو. د ارواښاد رښتین د کورنۍ غړي بیا له یادو فرهنګي څېرو او ادب پالانو د دغه یاد غونډې جوړولو له امله د مننې ترڅنګ له حکومت او علومو اکاډمۍ څخه غوښتنه کوي چې د پوهاند رښتین په ګډون د نورو علمي څېرو د هڅو ستاینې او یاد غونډې جوړې کړي. وزیر د مثلا اطلاعات و فرهنګ شو، اکاډمي شوله د پښتو، هغوی ته به وایي چې د رښتین صاحب تلین دی، تاسو دا کار وکړئ، ځکه چې دا خو د ټول افغانستان یو دغه دی، څه ورته وایي، زموږ د ټولو یو مشر دی او خدمت یې کړی دی، کار یې کړی دی، وطن ته، د قام ته په اخلاص یې کړی دی، په خلوص یې کړی دی، په ډېر مینه خدمت کړی دی. نو دا خو زما وظیفه نه ده یوازې چې زه مثلا د تلین ونمانځم، دا د ټولو وظیفه ده. د پښتو ادب پنځم ستوری ارواښاد پوهاند صدیق الله رښتین په 1298 هجري لمریز کال کې د ننګرهار ولایت مومند ولسوالۍ غازي آباد کلي کې د نړۍ ته سترګې پرانیستې. نوموړي د خپل ژوند په 9 کلن سفر کې د شاوخوا 300 بېلابېلو رسالو د لیکلو ترڅنګ 80 کتابونه لیکلي چې 9 شپېته یې چاپ او پاتې 11 لا هم ناچاپ پاتې دي. پوهاند صدیق الله رښتین له اوږدې ناروغۍ وروسته د 1920 لمریز کال د لیندۍ په 6مه د محکومې پښتونخوا په لیدي ریډینګ روغتون کې له دې نړۍ د تل لپاره سترګې پټې کړې.